خپل جیب هیڅکله هم مه خالي کوه، که نه نو ستا خپلوان به هم ستا د پیژندلو نه انکار وکړي. دویم، په ژوند کې ځان دومره مه بندوه چې خلک دا هیر کړي چې ته هم یو انسان یې. دریم، کله چې داسې ښکاري چې ژوند کې هیڅ هم نه دی پاتې، نو فکر وکړه چې غوره زندگی را روانه ده. څلورم، د نن سبا دوستی هم د موبایل په شان شوې ده. کله چې پیسې ختم شي نو خلک لاس هم نه دروړي. په دې خاطر ملګریا بس ته پیسې وګټه، د اړیکو جوړولو لپاره خو خلک تیار ناست دي. غم، درد، دوکا ټول مو ولیدل، بس اوس دولت نمبر دی. زه په یوه خبره باندې پوه شم چې که چیرته هر څومره ښه قسمت وي، محنت وکړه زما ملګریا، ځکه کله چې وخت بدلیدای شي نو قسمت څه شی دی. زر به هغه ورځې راشي چې کامیابي به زما په برخه شي او خوښي به مې مور او پلار په برخه شي.